سی قصه دا کنا مشران ناستی او خبر چوکه مګړی وړی به وکم خانه دا او سیده سیده دا شیرونه ویما گپ لگا او خان خاصر تو بیما یارا کانی دی ریختیا وڑکڑا پوری دی رانج نکڑا وینی دی دزڑا ورکڑے وگی دی مال نکڑا چگ دی بلا وکڑے ویخت دا ودا نکڑا مڑ شوی باچا خانا خو یو دی پختانا نکڑا او شروع نبدر تا وی میارا ترنم بری شو دا امان مار سوران کرا شیرونه درته ما یار حضور غنه د زمانه ایر شو هغه را تا شروع له یا گزار کړي وا پختنه مې د زړه د یو بیمار کړي وا د ورځې په پلس وارې مندر ته تل راتلا هندوې مې د زړه په سر کې لار کړي وا کنور څوک مې خبره د زندګۍ د حال نه وو نو تا ته خو مې ټوله قصه یار کړي وا نور څوک مې خبر د زندګۍ د حال نه وو نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یارولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه ښه مس خمار مې ساتي پروردګار مې ساتي خا مس خمار میں ساتھی پروردگار میں ساتھی د ډیر غربت با وجود خسم سنگار میں ساتھی مور میں چینه د دعا لک چینار میں ساتھی ز ډیر لوپر سړیم سپینګیر پلار میں ساتھی ز ډیر لوپر سړیم سپینګیر پلار میں ساتھی او داسې کیدره چې سخر میں مخه د ناسته لکه شیرونه مانا ګډوډ کېږي الله دې خیر وکړي او شیرونه درته وایم ترنم درته کوم مشران ناستې بیا به دې واورو ښه بے بنگو بے شراب نوشیو مینا شکڑی کنا جنے دمین پا سبق میا مختکڑے کنا جنے دمین پا سبق میا مختکڑے کنا بے بنگو بے شراب نوشیو مینا شکڑی کنا جنے دمین پا سبق میا مختکڑے کنا جنید د مینې په سبق مې مختکړې کنا تا د سندرو او خبرو سپارې زده کړې مانه دې مینه زده کړه مانه دې ټپې زده کړې ما در نه ډېر دروغ رښتیا او بهانې زده کړې یستنې شوې وړې بیا مې راستنه کړې کنا جنید د مینې په سبق مې مختکړې کنا جنای د مینې په سبق مې مختکړی کنا ګوره ګډوډ مې درنه څنګه د کور کارونه کړه په نیمای مې درنه پاتې سبقونه کړه درته مې یاد د شاعرانو کتابونه کړه یا په ځان مړې وړې په ځان پسې مې مړه کړې کنا جنای د مینې په سبق مې مختکړې کنا جنې د مینې په سبق مې مختکړې کنا وستې د مینې نه مننه څو څو وارې کوم رنگ بے مزے لرم خبر مزیدار کوم زمون ارجان یم پکانی زڑ کے لارے کوم د زخرو ڈکوی لشاتو می خواگا کڑی کنا جنے د مینے پا سبق می مختکڑی کنا جنے د مینے پا سبق می مختکڑی کنا بے شعورو د شعور جب شورو کڑا او ټول خلکو د منظور جب شورو کړه بشورو د شعور جب شورو کړه ټول
ټولو خلکو د منظور جبه شروع کړه دا حالات په بیا د واورو نه ساړه وي خو که مونږ د تنور جبه شروع کړه چې مې سپینې سترګې لږې شانې سرې کړې نو د ډمې پلار د لور جبه شروع کړه څلورم ځل دی چې ښکلی ورته وایم په سړي مې د غرور جبه شروع کړه میا صاحب ته ډالۍ چې پوره صدی جنګ وشو د تباہی جنگ وشو یو وایي ما وګټو بل وایي ما وګټو څوک وایي انګریز وګټو څوک وایي ملا وګټو یو لیونی ناست دی او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دي جنگ څوک ګټلی نشي په جنگ کې ګټه نشته جنگ سراسر تاوان دی که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي که چرې دا ګټه وي دېشته خو سر وخوړو یو نوی جنګ شروع کوي چې نوره ګټه وکړي زخر به وخورم زړه به وکم نور څه کوی شم څه به وکم بس ځان به مړ کړم ښه به وکم او هندوستانۍ مېړه به وکم په پښتنه خاوره دوه ځله کونډه شو ځان په چا ولې وژنې مه کیاره او زما سردار حسین بابا کیارا زما سردار حسین بابا کیارا عثمان کاکڑ غوندی بلا و خواڑا عثمان کاکڑ غوندی بلا و خواڑا پچا مڑی گینا دازم کیارا یا پچا مڑی گینا دازم کیارا او زما سردار حسین بابا کیارا زما سردار حسین بابا کیارا زار زر کلن شی منظور جان جانا نا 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 په افغانیت لزان اور کیارا زما سردار حسین بابا کیارا زما سردار حسین بابا کیارا زر زر کلن شی منظور جان جانا نا زر زر کلن شی منظور جان جانا نا په افغانیت لزانا اور کیارا او زما سردار حسین بابا کیارا زما سردار حسین بابا کیارا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا او تا تا حیران یا مالک یارا زما سردار حسین بابا کیارا زما سردار حسین بابا کیارا د مرگ د یاری چې خپل حق نه غواړي د مرگ د یاری چې خپل حق نه غواړي غلامی څنګه وي خټکه یارا زما سردار حسین بابا کیارا